نیوانین دی نیمی خوری و نیمی غرزی د خلکو پیزارونه جامیگانی خشای نه زمنګ د بچو نه تاسو وخت منګه بس تا کار چې ختم شي دم وخت سونه کار زه راشه زویا کار زه ډیر دی زویا راشه وای لاشه لاشه ما وچ کرزدارا ناشو پیسی را کئی بس چینوی ورطه او چینیش تا بیم را پور نخودی و پیسی را رو پیسی را روی بسم الله الرحمن الرحیم دا دی نمخ که چیز دا اول جان دی کور تا ورداخل شما دا غی نمخ که چیز داست دا کسا خودل غواړم ا دې کوڅه کې زما خالي سپې شپک کور دي ا دا په خبر نه آ سلګر لری پرتسي مراټه لبن مېرا وته وي ته شي بټې دي پکې په سونو بټې دي او دلته کې اکثر څه نه دا ټول غاڼې دي د بټې دا خامون سره قدر منو د بټو سره تړلې د مزدور کارا او داغه د جون چې کوم استونزې مسلې او کښاله دا تاسو ته معلومه هم وي چې دا خلک بیا پیسې اخلي او برابر قرضدار شي بیا په لکه روپې قرضداري به دي واړه هم همدغه بټو کې رالوي شي زاړه شي او ایره ایره شي په شان د بټې دا غلوږي چې کوم تاسو ته ښکاری هم قدر منو دا وخت دا اول جان کور ته ورزم په کور کې سب بچان دي بغه لیونی دي ورزو راځي موږ سره اول جانا درزو خا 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 راځه لکه قدر من دا اول جان کور دی او قام خیلی مناسب است څنګه خې ټیک ټاک دا ول جان دی او دا دغه بچی ا ول جان سنگه خیر خیر الله پال سنگه بس شکر دې تی ریګین ونه بال بچتی لس بال بچ مې مال دخلې نمونه له درزی کړه یارا بس کله پکې ګډ ورسم کله راځي دا بس یو جټکی به مې راله په کور می هغه کې یو شپږ مړ شو پوځي ډیره سخته به مې راله دا شپږ سمړ شو بچی شپږ سالور لورګان او دوا ځامن می زندگی خکی هغه بس دا چې د دام ګونګه شو دام دیوانه شو دام دغه شو له خو دې کې موږ سره خو ټیکاره ډېر مرسته وکړه بیا زه روپۍ په ولګولې خو بیا ګونګه شو بیا ډاکترانو دې باندې دوه درې کال علاج مې وکړ خو ډاکترانو ویل چې دې باندې ډېرې غټې روپۍ راځي ستا د وس نه برخه سونه واړه مزوره دي اوس تا دي یو درې دا دي یو مې دا زلمی زوی دی پوه شي عرفان خان عرفان راشه کنه یا مور کا زور زم زور زم نا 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 مکو زور زم عرفانا عرفانا سنگا چل لے تر ازا کنا مولا خو خبر تر کو ہے مرگری دشتا کنا نا نشتا اخ اخ وتے راشا ہاں ہاں نا نا راشا لاس دے راون سم نو گئی اول جانا د سونو نه د تقریبا د سوا چې بس تلسم کال کې سرجی روان دی پیدایشی پیدایشی خدا خو ټول پیدایشی نه دی دا خدا جټکی بیماری رااله نو هغه بس بیا مال ته مزدوري خواري ډیره زیاته کړله ما دې بچو علاج کوم ما وزن چت کو هغه کې زما دا کړې وش کېدله او دا جوړونه مې وخاته نه بعد کې تقریبا 3 کال سره پاسه 3 کال ما کټو خوړو
بس اوس دا ګوره دا ګوتې مې مړې دي دا په لاره سم نه شم تللی مړې دي دا مړې دي خو بس سانچې له ناست یم د ورپسې توپې موپې کیا عرفان نه پسې توپې راوړي او بس زه واله خښتې اچوم خو بس خبره چې قرضدار یې ډېر زیات یم بس د دې ټیکارانو دکاندارانو او دیار دوست یې رس بشل زره پنځله زره کم شپږ لک روپۍ قرضدار یې دا خو په دې مالت کې د ټول قرضداري کوي دا ټول قرضداري خو بیا خې دي گزارل دي مزدوري والا دي د گزارای کیږي کنه دا وټي سوکشته کوي زما د ګټي وټي او زما یو بل زمشته دی خو هغه غریب هم داسي بيماري چې کله راکی پرونه بس ډیره سخت او به مې ډاکټر ته وړو هغه د کور وداني یو لس روپۍ کې دي 500 رانه واغستي نورمال نشته را سره وځي چې نشته را سره تاسو نوم دی سلمى اوستا ناس ناس اوستا اوي توري ستاسن نا بابا اول جان دي توختي आवाज کي وي توري وي زار اوستا شو نوم دي تا انو وي انو ها دادي منور اول جان دادي منور اوس وي سنگه بابا سره کار کې کنه رامخ الله دې خواره مکا سنگه طبیعت اول جان لګ داسې شه سنگه خوري خو خلې دې بخه دا لاس بال بچت بس دا غدی بس دا غریبی بچیم دی سه بیماران دی اوس سم دی بس سبو کو دا الله رضا زمون قبول دا اولاد خدا الله تعالی ډیر لوی نعمت کنا دا صرف د دې خصمانه خرچ خوراک جامع پیزار خ تعلیم خ تربیت دا هم د دې پتا سو حق ته بس رو رار سمزلو غواړو خو لاس کم سنشته په سبو یو کو خپل خېټې نو ساتلې دا خبر چې بس دومره راوړو چې د دې دغه کیږي دومره نه یې چې بس نیوانی دی نیمه خوری و نیمه غرزی د کتری راوالی بس کتری نیمه غزاری که و نیمه او خوری بس دا غدی نو جامعه لیم نشو رسیده پیزار لیم نشو رسیده لیم سڑی خو بلکل دا سی چی بس ویلی کی گی چی کورتا کی گی ختم شو دا خوزوان جان خو بس ختم شو پرتو کی میتی ازیو که دا غو کی بس جاری وی خچو اسم دی او اسم دی لاج کردی وی دا خوز سه تکلیف تی پا دی کور که بس تو دار سه تکلیف تی رو را چی تکلیف نوی نو تم پا دی خیسته زان ولی را گختلی خو بس دار سه تکلیف تی واړو واړو بچیم دی که چا سره سیل سیلی نو شو کولی چا سره تلی راتلی نو شو مړ غم خادی لتلی راتلی نو شو د خپل مجبورۍ او د خپل عاجزۍ نه چا سره سیل سیلی نو شو دی لیوانین د لاس څخه چرته نه شم تلی خپل مور کرم چې لاړ شم بس د ورځې لاړ شم او بس بیرته راځم مازیګا دی خپل لیوانین له ځان را رسوم بس چرته غم خادی نه شم کولی ځکه چې غم خادی کې د خلکو پیزارونه یې جامعګانې خښۍ نه یې زموږ د بچو نه یې بس نشو تللی سبا وکړو خپلې غریبۍ او عاجزۍ نه مه کوه بچی داسې د چاپېرچل هم داسې څنګه چې خوراکې ځي خامخا د وړو د زګو بلا ضرورتونه چې نورو ته ګوري دا به هم خفه کېږي چې زما د بچو پیزار ہوئی او جامع هم وي ندی را جامع پیزار کوم زیره پورا دا بس یو بل نه له خدای دی ور سره خو کی پرنم پرنم ټیکادار ولا بوټان راوړ خو نه شي خواران چې پخپو کی بس یو زی بل زی غرزی به ور پسې د کوسی مالت خلک را لراوړي هون دای بنین بار غرزه ولې دای بوټ بار غرزه ولې بس دا پیزار نه را پسې راوړي غیلم خپکی ګونیم نو وکی ګولا بس به سوې دتا ولجان نامي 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 به لرولو کنه هاني هاني لا انا ناني مامي او ګډي فرشي ګډي مو مامي او ګډي مو او تاره سلو لو بوتان بوتان او تاره سلو اچھا سره اوره راوړل تاسو وخت دې منګا بس تا کارس چې ختم شي دام خو وخت دي سونه کارز دې راشه زویا کارز ډیر دې زویا راشه وای لاشه لاشه ما وچ سونه کارز دې زویا
مشل دوله کده خلاص پشی کنه خزو لالو نو سمره سواسی سونه حساسی وی دا چې سار کې مرشی تل زما سار کې خپې کار نه کوي مګم دار ل په جړا شي تعالی خدای به کله مونږ دې قرض خلاص کړي ګوره خسته بچا دې مهربانه بشي او راځي او الله باندې دې قرضون نه خلاص کړي دوه به ملا جوشي پوش نو بس دا او دا بل یو بل دا غا نیکره تل د ناډی رو خیره ده پوش نو به دور یو شیبه و جړی بیا زه خپې هم کوم راو کوم کار شروع کی پوش بیا ولیم راځي دا ته ولاړی ګوري دا ته ګوري وو ټول په جړای پوش تاسو نه قرض سو غواړی سزو او دا را تراس چی شي قرض سو غواړی خو دې غواړی دم را دې روپې دې را باندې چی نو بابا دې وته بیا سو وي نو چې راځنه نو چې شه بابا ولا ورکو بیا ته بابا ته سوې اول جان د خپل موبایل نمبر راک راشه زوی راځه راشه چې جاله مخه اوسه سپاکه اوسه سونکا بیا راشه اوسه سونکا ستاره موبایل نمبر کمزورې دی خو دغه مې نمبر دی سر جی پوشي طارق صاحب زو وتا یې نو سم کم 0325908966 5 ته بهرحال تیل کیمرا کې هم والا چې زمون کتون کې هم وګوري دا ولجان دا نمبر به قدرمن تاسو تخکاری هم په دغه نمبر تاسو دا ولجان سره رابطه کولی شئ پیښور ټیله بند میرا او د خښتو دا بټه دا مات ګوټ دیوالونه او دا د خورې داسې دیوالګي ته به چې خدای پاک دا خدا سي جوړ شي ته به چې د څوک تنظیر ساتي یا چرګان قدرمنو دلته د نسته دومره زوري چې زه اکثر خلکو ته پرې پروګرامونه کوم چې تا ته وای چې زکات خیرات او صدقات تقسیم ته چانه هم تاسو مکوه د بټول سه کم ځکه چې دا خښتې جوړیږي د هر یو مزدور او هر یو بچی دا قرضدار وي او د قرض نه علاوه د سر دا بل تقریبا د خپل اولاد هم تړلې دي چې ځوان زلمه زوی دی لیونی ته په کور ګرځي نو دا پلار رو د کتو قابلیت بیا په تیره تیره چې د دې کور وړه ناز په جړا شو او د دې برجه په شاوډ لري د نه یې خپل اوخه د پټولو کوشش کو او موږ د دې د اوخه تاسو ته کې خو دې په هیله ده دی چې دا ماشومان د پلار او د مور په تکلیف خپ وهیږي دې سره تړلې دا رونه بیگان دا هم معذور دي نه سویل غواړي وچی منګا چې بس یې په پیسره وال ټول نه قرضدارانو وال منګا پیسم نه شو راوړي دې سپیرار بس قرضدارانو شو پیسې راکړي بس چې نه ورته او چې نشته به را پور نه خوځي او پیسې راوړي پیسې راوړي تاسو چې روټي وی بس کله وی او کله نه وی نو کور کې نور څه تکلیفې بچي کور کې بازار ته تکلیف خو دې مليونه دې پلان مزور دي او بس دو چې څه کارو کې پاري له دا وال چې خوراک پیو کو ځل شه مو ځل شه خورې سخت به معاف شي او دعا کې به میات ساته ټیک تا او منګلي ونی چې چته زو نو نور موږ سره هیڅ نه سوای د دینه چوډر خنیتی موږ سره او پاغ نیت کې دا وی چې د دې خلکو نه ادا داسې خلکو نه صرف دعا ول قدرمنو په دې نمبر رابطه وکې چهرو د دې سره وکې نو بیا ورته وی ټلیفون ناز لورکا چې ټلیفون اول جانو چت کې نو اول جان ته ناز لورکا ټلیفون نو ټول خبرې د دې سره وکا د دې کور ټول نقشه برته دا ناز کی دي دا وړه کاکه دا وړه ماشوم پاکا د پلار په درد هم پیږي او په دې کور کې راغله دا فت او دا ازمیخ نوم خبردار را دې سره ډېرې خبرې وکې دا بم پی کې د تبو وي چې سبا سحر نه راو او مازیګر نیمه ډوډۍ رااله پبلرس ډوډۍ نه و نو لار د چا په درد هم ولاړ قدر منو نه سره بدر خپل کور ډېر اذیت نه کې قصې ضرور وسرو درګ زاول جان الله دې رسمک مهرباني بچا الله مو خوشاله کجي الله مو ډيري ستام ډيره ډيره مننه ډيره شکريا تا د خپل حصے جهاد کو چمګه ستا پوینا دا ول جان تمبول رالو بچا دا سي چللي
چې جو نسیم تیری کدا سرو پکټ کی وی او کو پپوزا کی کی وی صحیح دا او کو ته سار تی تیوخره او یا دالو خره خېټه د مړشوا او سبا استاد اکړوړو تاسو دا کم نه تو پاله د خپل چم گاونو دا ولجان سره دا بټول مرتاله سکون در کوي زکه چې دا یو داسې نیکی دا دا یو داسې نیکی چې دا خاخي کوي نیکی کوي او مخ کې تیرېږي دا ژوند اسانی هم او خلک کوي هم ډېر ډېر مننه.